اسکلټیشن ورته وي ښه سټیټوسکوپ باندې نیمې بیماری موږ ته په دې باندې معلومیږي خو تجربه پکار ایکسپرټیز پکار دي ښه صحیح ده ګوره دا ایریا چې ده دا اولني 4 ریبز نه دي په دې کې لنګس پراته دي پړپوسان چې ورته وایي صحیح ده دا فلینک ایریا چې ده دا فلینک ایریا ګورې تکون به جوړ کړي دی نه تکون دې جوړ کړو په دې کې وتا نه د رومن کوم چې لرې وته وي د هغې حرکت د هغې مومنټ د دې به پته لګي تا ته او د خپې لاندې نه دی دلته د خپې لاندې دلته به دلته د زړه د لکن پته دی ټیک ده که او په دې کې به تا ته دا نه دی یو دوه او دا فلوټینګ ریبس د دې دوه ریبس نه دا ځای دا ګوته چې مې کېښوده دا یې نه دا ټک ټک چې کوي دلته ایبومیزم وي ریټیکولم نه سوري ایبومیزم وي صحیح ده نو دا به مونږ دلته معلوموو بعضې څاروو کې خوراک بند کړي نو هغې کې څه چل شوي وي ایبومیزل ډسپلیسمنټ ورته وایي ایبومیزل ډسپلیسمنټ عموما په لنګانه کې ډېر کېږي چې کله زور کوي که نه او د ده نه بچي اخوا شي دته سپیس میلاو شي دا ایبومیزم د خپل دی نه بل دی ته لاړ شي خو په هغې کې خو دا چل نشته خوراک موراک کوي خو ځینې وخت کې دا خوراک نشته راځي اوس په مونږ کوو د لنګس ځکه چې د دې هسټري دا ده دا ببو وایي زنانه راغلې ده چې دا د یو کال ټوخېږي ستنې منې هر څه ورته کوم خو څه فایده نه کوي ټیک ده او هوا هم ډېره وباسي ټیک ده نو دوه پاسیبلیټیز کېدای شي یو خو د لنګ انفیسټیشن د ومز انفیسټیشن کېدای شي ځکه چې په کال کې ورله د چینجو دوایي نه ده ورکړې نو پاسیبل ده چې په پړپوس کې یا په کولمو کې یا په لرې کې چینجي وي د هغې د لاسه هم دا کفینګ کوي کله کله پې راشي ټیک ده یا پکې انفیکشن دی ټیک ده خو د یو کال نه کې انفیکشن وي دا به ډېره خرابه کړې وي نو داسې یقین طرف ته نه ځو هغه طرف ته چې انفیکشن وي مونږ به دا دویم اپشن طرف ته ځو چې مونږ به د ومز انفیسټیشن ګورو ټیک ده ښې ټایم خرابه ده ټیک ده که نه ګوره ښې ټایم خرابه ده